وعليكم السلام. وعليكم السلام. څنګه یې خی؟ خیر ده. نفسې بخیر. ستاسو تعارف په لوکې سنوم دی؟ زما نامه ډاکټر صاحب عتیق الرحمن ده. عتیق الرحمن ورسک روډ اوسېدونکی یم. ماربلو کار کوم. ګیلاني ماربل په نوم باندې مې فکټري ده. ستا د وزن کله نه زیات شوی دی؟ ډاکټر صاحب دا د ډېر وخت نو خانداني مسله هم راته وه، خو زیات دا اوس ورځو کې یو څلور پنځه کاله کې. څو کیلو مو اوس د اپریشن نه مخکې؟ اپریشن نه مخکې 192 کې جی. 92 کې جی. ٹھیک شو. نو پرون موږ ستا اپریشن وکړو، هلته څنګه محسوس کې اوس کې؟ ډاکټر صاحب ډېر زبردست. ډېر زبردست. ډاکټر صاحب زه ډېر زیات یېرېدم. څو ځله دې انکاري شوی وم د اپریشن نه. او ماشاءالله چې ستاسو د اپریشن کوم وکړ. بېخي ماته پت ماته محسوسېږي نه چې ما اپریشن کړی. الحمدلله. او ډېر ښایسته طریقه باندې وشو. او وګرځېدې؟ راوګرځېدلې. ډېر دوه درې ځله لاړم. او عوام ته څه رایه ورکوي؟ په چې کوم خلک یېرېږي د اپریشن نه چې بس نه کوو عمر مړه به شو، هغې ته ستاسو څه پیغام دی؟ ډاکټر صاحب زما نه څوک ډېر نه یېرېدل. زه ټوله کې ډېر زیات یېرېدم. ډېر هغه مونږ پښتو کې ووایو چې نازولی، ډېر نازولی وم. خو چونکې دې اپریشن نه به څو څو ځله وروسته شوم. عوام ته چې څوک د ما غوندې موټاپې شکار دي، ما ورته یو عجزانه درخواست دی چې ډاکټر صاحب مشتاق صاحب دی راځي او ډېر په ښه طریقه باندې اپریشن کوي، ښایسته کار کوي. او بس ما ته وګورې، ما ته نه محسوس کېږي چې ما اپریشن کړی. او پرون مې اپریشن شوی، حالات مې تاسو خپلې نه ډاکټر صاحب. خو وګرځېدې؟ راوګرځېدې. خو وګرځېم راوګرځېم. هیڅ مسله راته نشته. شکر. زبردست. ډېره مهرباني. مهرباني. مهرباني.